بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام مشرق لیڈز کی تاسو ته کلی وایو ګرانو ګتونکو نن د زیارت ورځ دا او د هر زیارت په ورځ باندې منګه ستاسو کال زخلو ستاسو سم مسائل چې نو هغه منګه د دې خپل پلیټ فارم په ذریعہ باندې حکومت بالا ته رسولو کوشش کوو نن هم چې کوم زمنګ ټاپکس دي نو هغه د منډیانو په حوالے سره دي چې اختر غټ اختر روان دي د غیله لپاره په منډیانو کې رش د ایس او پیز باندې عمل کیږي او کنه کیږي د شانی د ساروچ کم قیمتونه دي هغه سمره زیات شوی دي په دې باندې هم تاسو موږ سره خبرې ترې کول شي د سره سره د بورډ امتحانات کم دي نو هغه روان دي خپای کې چې د نقل کم د مخنیوي لپاره مختلف اقدامات کیږي نو آیا دغه اقدامات کافی دي او کنه او دغه شان چې کم پرون یو واقعیا مخې ته راغلی وه بله ورځ په ملکان بورډ کې د هغې نه پس په نورو چې کوم امتحاني بورډونه دي د هغې د تعلیمي بورډونه دي او د هغې د سوري لاندې چې کوم امتحانات روان دي نو دغه شانې نور څه واقعیات خو دغه شانې شته نه چې هغه پټ وي او چاته ښکاري نه او دې سره سره د بجلۍ خبره که موږ وکړو نو په ټوله صوبه کې د بجلۍ لوډ شیډنګ چې کوم دی نو هغه روان دی په ځینو ځینو علاقو کې 14 ګنټې ته چې کوم دی دغه رسیدلی دی دغه لوډ شیډنګ او د هغې له وجې نه خلک چې کوم دي نو هغه ډېر زیات په مشکلاتو کې دي د دغه لوډ شیډنګ د مسلې حل څه دی دغه شان د پټرولو په قیمتونو کې یو ځل بیا چې کوم دی نو هغه اضافه شوې ده نو تاسو کولی شئ چې په دې ټول ټاپکس باندې موږ سره خبرې ترې وکړئ موږ ته کال وکړئ دې نه علاوه که تاسو بل څه مسله هم وي نو هغه هم تاسو موږ ته کال کولی شئ موږ سره زموږ د ټلیفون نمبر دی 0591-25-84 او 25-84-545 تاسو چې څه مسله وي موږ ته دغه نمبر په سکرین باندې هم ښکاري موږ ته تاسو د واټسایپ په ذریعه باندې میسج هم کولی شئ زمونږ د واټسایپ نمبر دی 0313-88-799-55 تاسو هم کولی شئ چې موږ ته کال وکړئ او موږ ته ایس ایم ایس وکړئ او د خپل چې تاسو کوم مسایل دي په څه باندې تاسو خبرې کول غواړئ نو په هغې باندې موږ سره خبرې وکړئ د ټول ناول چې کوم زموږ موضوع ده نو هغه د قربانۍ د سارو په حوالې سره ده چې په پیښور او په مختلفو ځایونو کې د اختر رانږدې کېدو سره سم دغه منډیانې ولګي پیښور کې هم لګېدلې دي خو بیا خلک ګیلې کوي چې په ښار کې ځای په ځای باندې په داسې ځایونو کې هم منډیانې شته چې هغه کې هغه الاوډ نه دي هغه غیر قانوني منډیانې لګېدلې ځای په ځای باندې او د هغې نه هم خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي د هغې سره که موږ بله خبره وکړو د ایس او پیز نو د کورونا چې کوم څلورم لهر دی نو هغه هم داسې ویلې کېږي چې کوم ماهرین دي حکومت دی ان سی او سی لخوا هم دا ویلې کېږي چې دغه څلورم لهر چې کوم دی نو هغه ډېر زیات به خطرناک وي او دا ویلې کېږي چې دغه څلورم لهر چې کوم دی نو هغه د انډیا لخوا چې کوم دغه د انډیا دغه کوم ویریئنټ دی ډیلټا او ته هم ویلې کې په هغې د وجې نه دا خطرناک دی په دې باندې به خبره کوو خو موږ سره دا یو کالر هم دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام موږ سره څوک دی چې کوم دی نه جی پېښور نه خبرې کوم لالزاده جی لالزاده صاحب څه به ویل غواړی یو سر جی خو دې باډي پورې ته آنې سره یو سپیډ ډېر دی یو خو دا سپو لږ پېښور کښې خو سپیډ ډېر زیات شوي دي خو دې باډي پورې ته آنې سره ډېر سخت ډېر دي مهرباني وکړه یو خو د سپو مسله لږه راته حال کړه لږ دا خبره وچېړه راوچېړه سر صحیح دی جی او یو سر خو داسې کار دی چې دا ډیزل بیا ګران شو نو موږ یو چې دا بم خو بیا را پرېوتو نو الله له خیر پېښ کړه دا په میاشت 15 ورځې دا ډیزل ګرانه کې دې حد به کوم ځای ته رسېږي دا دې به څه طریقه راوځي چې دا له ګرانه کې دا عمران خان حکومت چې ختمه کړي دا ډیزل به کوم ځای ته رسېږي 500 ته به رسېږي 400 ته به رسېږي دې حال به کوي او سر یو خو بله دا خبره ده چې څاروي خلکو دا څه څه ګران کړي دي چې هوا را ګډه کړې ده هغه 15-20 روپو څاروي چې هو هغه په 1.5 لک روپۍ دی دې خلکو ته داسې دغې چې دا خلک د ګرم په مور ځي مهرباني وکړي لږ حوصله وکړي دال مال ګران شو دی خلکو سره څاروي دومره ګران کړ چې اندازې نشته د غریبو د خلکو د خوراک نه څاروي ووته نو موږ یو چې پارمي چرګان به راوړو سکل به انشاءالله پارمي چرګانو باندې به اختري بناوو نو بله طریقه خو نشته د سرځي لزاده صاحب تاسو اختر له ځان له څاروي اخیستې دی که نه والله چې سرځي موږ یو د 40 روپۍ 50 روپۍ جمع کړې پروسه کنه 50 اخیستې او سکل د وخت نه خبره بار ده نه شو اخیستی نو بارمي چرګان هم ورته ویل چې هم ګران شوي دي ګوره خو چېرته ریټ راغلي دا هغه به لالو نو بل شی خو نشته دی قیمتي ډېره زیاته شوې سرځي صحیح ده صحیح ده ټیک ده چې ډېره مننه لالزاده صاحب د کال کولو لالزاده صاحب
دو درې مسلې د خبرو کړه د سپوپ اول سره د خبرو کړه دا واقعي ډیر زیات پټولو په خبر کې دغه مسله چې کم نه دغه مخې تراغلی ده بل لکه پټولو قیمتونو حواله سره دوی خبرو کړه نو د پټرول قیمتونو کې ځل بیا چې کم دی نو هغه 15 روپۍ او سلويخ پیسې چې کم دی نو هغه اضافه شوې ده او د شان ډیزل چې کم دی نو هغه 2 روپۍ او سلور پیسې د لیټر پر سر هغه هم ګران شوې دي نو کومه دغه پټرولي مصنوعات خبرو کو نو دغه په قیمتونو کې چې کله هم اضافه کیږي نو دغه سره تړلی چې څومره سیزونه دي د ضرورت او دغه په قیمتونو کې هم اضافه کیږي دغه کم ترانسپورټیشن دی دغه په حوالے سره د هر سیز کاغه موږ سبزیان اخلو کاغه موږ د خوراک سګ نور سیزونه اخلو نو هغه چې وړل کی دی زینا بل زیتا نو پاغي باندې ترانسپورټیشن خرچه کم ده نو هغه هم سیوا کیږي نو دغه لوی مسله چې کم ده نو دغه د دې پټرولي مصنوعات سره په قیمتونو کې راځي او دغه مخ کې په تیر وختونو کې کېدل نو په میاش کې به یو ځل دا پټرولي مصنوعات په قیمتونو کې اضافه شو خو اوس دغه په میاش کې دوه ځله اضافه کیږي په دې کې یو انټرېسټینګ او دلچسپ پوینټ کم نه غدا هم وی چې کله سمری ولېګل شي وزیر اعظم عمران خان صاحب ته نو هغه د 15 روپو کله ولېګي کله د 10 روپو ولېګي کله د 10 ولېګي دا دل چې کومه سمری د پېټرولیم پېټرول لېګل شو نو هغه 10 روپۍ او سلويخ پیسې چې کوم دین دا لېګل شو او دا تجویز کړ شو چې دومره د پېټرول چې کوم دین دا قیمتونو کې اضافه وکړي خو وزیر اعظم عمران خان صاحب چې کوم دین دا غي یو ځل بیا د عوامو چې کوم بوته د عوامو سره هغه خېګړه وکړه او دا قیمتونه چې کوم دی نو هغه سره په 15 روپۍ او سلويخ پیسې د لیټر په سر سیوا کړل نو دغه چې کوم دی نو دغه یو دغه جوړ شوی دی یو ټرند جوړ شوی دی اوس چې کوم 15 روپۍ هغه ولېږي د ضرورت بهر لغي به ضرورت وي یا ار څومره چې ولېږي او پاک اضافه چې کوم دی نو هغه کیږي لګونتي کم کیږي بل کلر هم دی جی السلام علیکم السلام ورحمۃ اللہ رجان سر سوکھ جی رقم دینا حسن خبر کم حیدرآباد نہ سر جی حسن صاحب سب ویل واڑی سر تاسو ماشاء اللہ ډیر اهم پروگرام شروع کړی عوام خبر تاسو اورئ جی پدې تاسو ټول شکر گزار یو سر خبر کوم د حیدرآباد حواله سر خبر کوم حیدرآباد کې نن سبا افسوس خبردار شه ډیر برابر تا اونډه ډیر زبرست هغه د حکومتي د بهتري منصوبه ده خو دلته نن سبا خطرناک خبره ده چې دلته پورډرینو او د نشئی افرادو او د کم خلک نشه سپلای کوي د هغې خلکو ډیر زیات زور او شور دی او زه دا حکومت ته مطالبه کوم چې دا خو ډیره خطرناکه خبره ده حیدرآباد پیزیا غوندې حساس دی زه د ډېرې مختلف محکمې دي تاسو دلته چې کوم دا د سپلایر دي دا تاسو ودروئ زما د پولیسو نه هم دا مطالبه ده چې دا څنګه آزاد راځي او ډېر ایزي په اسانه باندې خلکو ته دلته نشه ملاویږي ډېر په ایزي په اسانه باندې دلته چې کوم د نشه افراد دي دلته ښایسته خپل ژوند تېروي زما دا ریکوست ده چې دلته چې کوم خلک حیدرآباد ته راغلی دي خپل بچي وښتي چې موږ خپل سبقونه په دې ووایو ښه ژوند به تېر کړو دلته تاسو نشه یي افراد او دا خلکو ته تاسو پولاو چوټي ورکړی دی ټیک ټاک راځي او خپل کاروبار چې کوم دی هغه په دوام سره جاری کړی دی آیس وغیرہ چې کوم دي دا خو ډېر ایزي ملاویږي حیدرآباد کې ټماټر او پیاز ډېر په مشکله ملاویږي آیس دا شونه ډېر ایزي ملاویږي نو زه ورته وایم چې تاسو خو دې ته وګورئ د خپل ډیوټۍ نه ټیک ټاک سره ورسوئ زه ترې دا اپارم کوم تاسو د پاره کې دا شی مشکلې موږ لره کې 10-15 کسان تاسو موږ لره کې اختیار تر کې تاسو دې موږ کنټرول کوو موږ یې ته خو زه دا بار بار مطالبه کوم چې دا موږ مطالبه یو صحیح ده تاسو موږ ټیک د اسنس اف ډیر مننه تاسو ډیر خوري خبر وکړه چې کوم د نشې په والی سره چې موږ ځوان کول چې کوم د نو غیته دا ډیر زیاته په اسانه باندې ملاویږي بل آیس ډیر زیاته خطرناک نشه ده په دې باندې بلګه خبر کوم سره بل کالر هم دي جی السلام علیکم سلام اور جان موږ سره سوق دي د کم زینا لال بچا خبر کوم سر جی لال بچا صاحب سب ویل غواړي بس سر دا ویل غواړم چې را منګای ډیر زیاته شوی دي سر جی او دا نشه مشه یو څه بل ډیر زیات شوی دي نو بس دې مخنیوي دی وشي سر لال بچا صاحب بټخې لګري بجلی څه ضرورت حال له دې خو سر بس شپې خو یو دوه غنټې سرور نه وي دا ورځ په درې سرور غنټې نه وي سر او سر ا بیلونه ورکوي بیلونه خو ورکوي سر ښه خدای به وجود هم لوډ شیډینګ کی او دې لوډ شیډینګ سر ما شو خو ډېر زیات ما شي سر صحیح ده
ډیر مننه لال بچا صاحب، تاسو هم دغه بجلی او چکم دغه مسایل هغه طرف ته اشاره وکړه، خو د دین چکم مخکې کالر حسن صاحب نو هغه د دغه نشو په حوالے سره خبره کول، نو وس چکم د خیبر پختونخوا حکومت آی جی پولیس چکم د نبل هغه سره یو اپریشن یو دغه شروع کړی، د کاروایانی بکې یو مهم دوی شروع کړی دی چې پاکې دوه ټیمونه به وایي جوړی، پاکې به 50-50 کسان وي او دغه د منشیاتو خلاف چکم دی نو دغه به اپریشن کوي، خو په کوم دغه شانې اپریشن شوی دی او خلک چکم دی نو هغه هم دغه یو ګیله کوي او په هر وخت کې یو بار بار دا ګیله کوي چې کم په کم ځای کې دا خرسيږي، د چا په دا خرسيږي نو هغه خلکو ته رسیدل په کار دي که څوک دغه نشي کوي، ظاهري خبره دا غي هم ټیک کار نه کوي، خو دغه نشي څوک سپلای کوي او د کم ځای نه سپلای کوي، دغه روټ چې کم دی اصل د مسلې هغه جړل چې کم ده نو هغه چې نه خط بشوي تر سو پوری نو دا غي پوری دغه مسله چې کم ده هم د شانتي به ویني، ځکه هم خلک بار بار د حکومت نه دا ګیله کوي چې په مختلفو طریقو سره دغه ځوانان چې کم دي زمونږ یوت چې کم دي نو هغه ته دغه نشه چې کم ده او د آیس ډیر زیاته خطرناک نشه ده، یو نن سبا کوم ځوانانو ګورو نو هغه دی یو سټیټس د پاره هم دغه نشه کوي چې ګنې ما زه د نشه د کومه نو دا زما یو های سټیټس دی اسنو بهر لدی یو ډیر زیات موزیریات او خطرناک سیز دی، زمونږ والدین له خصوصي توګه په خپل بچو باندې نظر ساتل پکاري چې دا نشو ته نه دغه نه ځان وساتي، بل کلر هم دی اغي طرف ته هم زوجي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښه تاسو جاوید خبرې کوم، چې خوري نو سټی سټډنټ یم. جی جاوید صاحب، سب ویل غواړي تاسو مسله پروگرام کو تاسو در کولې روان دي او ډېر په مهمو مسلو خبرې کوي تاسو. زما دا د چې یو مسله مې ډسکس کوله، اکثر اوس په سوشل میډیا ډېر زیاته مشهور ده هغه خبره، وایرل شوې ده چې یو کنټرولر زوی دی هغه چې کوم نه په نقل ګیر شوی دی او یو ویډیو وایرل کیږي که نه، چې یو ښه اقدام وشو کنټرولر چې کوم نه ختم شو یا چې کوم نه د هغه خلاف چې کوم نه اکشن واخیستل شو، خو احساس خبره دا ده چې مونږ ته داسې ښکاري یا د خلکو ته یا د حکومت ته دا ښکاري چې دا واحد کیس وو د نقل والا یا د نورې صوبې کې چې کوم نقل نشته ښکاري، خو داسې حکومت په نظر چې ورته ګورو، خو مونږ چې کوم ګورو بیا د پېښور په مارکیټونو کې یا نورو مارکیټونو کې یا د پېښور دغه د درون شهر کې چې کوم دوکانونه دي د کتابونو هغه کې بیا قسمه قسم پاکټې دي یا پاکټې هغه وړ کتابونه نه دي چې کوم د نقل لپاره خلک استعمالوي، دا په دونه غټ تعداد باندې موجود دي او د سټوډنټان چې کوم دی یو یو نه 15-15 نه لس لس کسان داسې ور روان وي هغه پاکټې اخلي او د نقل لپاره استعمالوي، نو د دې خو مطلب دا دی چې دا پاکټ که استعمالېږي خو هلته د امتحان حال کې بي استعمالېږي که نه، نو مسله دا ده چې هلته خو د کنټرولر خلاف یا د هغه بچي خلاف خو اکشن اخیستی شي، خو دلته دا چې کوم مارکیټ دی د نقل والا دې خلاف دی ولې نشي اخیستی، په دې چې دې مارکیټ صرف د پېښور مارکیټ نه دی بلکې ټولې صوبې ته دغه ځای نه نقلونه چې کوم دی ځي، نو خو دا په کار دی چې د دې خلاف دې اکشن واخیستل شي د چې کومې پاکټې دي او نور چې کوم زمونږ دا حالونه دي، اوس که یو سړی دی هغه د امتحان پیپرې نه پس هغې چېرته د سکول ګیټ بهر ته ودرېږي، نو تاسو پوهې چې دا خلک یا د سټوډنټانو پاکټې چې کوم دی یا د نور نقلونه چې کوم دی په کوم تعداد منی او په کومه طریقه دي ځان سره دننه کړي وي او هغه بیا چې کوم دی هغې ګیټ مخې ته د سکول ګیټ مخې ته ډېر په عجیبه طریقې هغه پرته وي، نو مطلب دا دی چې دا نقلونه چې مونږ ګورو هغه خو بل څه وي او دنه چې کوم دی یو بل سره باندې حکومت ته صرف هغه کنټرولر هغه بچې ښکاري، نو ما ویل چې په دې هم تاسو لږ رڼا اچوري وه چې دې حوالې سره تاسو څه وایئ. صحیح ده، بالکل ډېر ښکلې خبر تاسو وکړې جاوید صاحب، د کال ډیر زیات مننه کو تاسو په دې چې کوم خبرې تاسو وکړې پوینټس په دې لګ خبر وکړو، خو یو بل کالر هم دی راغی طرف ته لګو. جی السلام علیکم. بالکل خیریت دی، جیمنګ سره سوک دی جی جی احسان الله صاحب، سب ویل غواړي احسان الله صاحب، تاسو دا سیگنل زما په خیال کمزور دی، تاسو لږ د خپل ځای چینج کړئ او موږ ته دا خبر لږ دوباره وکړئ، تاسو دا واسې نه راځي موږ پوه نه شو.
ډیر مننه احسان الله صاحب د کال کولو زما خو سه دوی د پټرولیم مصنوعاتو د قیمتونو په اړه سره خبره کوله چې وخت په وخت باندې پای کې اضافه کیږي بالکل په دې باندې مونږه الډی خبر ووم کړه چې وزیر اعظم عمران خان صاحب ته سمری ولېږل شي او بیا پای کې کله خو هغه سمری مکمل ریجیکټ شي خو کله کله پای کې اضافه هم شي او دا ویل کیږي چې دا یو ضرورت ته چې کوم نه دغه اضافه کیږي خو عوام چې کوم دین هغه ته ریلیف چې کوم نه اور کول دا حکومت ذمہواری ده او داسې ښکاری چې موجوده حکومت چې کوم دی کومنګ د خلکو په بازارونو کې مونږ کوم ګورو کې د خلکو نور حالت ګورو موجوده حکومت چې کوم دی نو خلکو ته هغه شانی پر ریلیف ورکولو کې په الحال کامیاب په نظر ناراضي دوه کال پاتې دي پای کې په تلګي بیا 2000 د رښتم انتخابات چې کوم دی نو هغه به دي حکومت لپاره بیا چې کوم نور اپوزیشن جماعتونه دي دغې لپاره به یو ټارګټ هم وي او دغې لپاره به یو امتحان هم وي جاوید صاحب چې کوم مخکې کالو کو نو هغه د نقل ولې خبره کوله بالکل اغه ډیر یو ډیر زیات خولي طرف ته دا اشاره وکړه چې دا نقل چې کوم دی نو صرف په ملکان بورډ کې یو کنټرولر او دا زوینه لیکړه دا په هر ځایونو کې کیږي په مختلفو ځایونو کې د مختلف بورډونو ته چې کوم ایگزام روان دي زموږ صبح کې ته بورډونه دي په مختلفو ځایونو کې دا غیر لپاره سنټرز جوړ کړي شوی دي نو دا غیر لپاره نقل چې کوم دی نو هغه کیږي په مختلفو طریقو سره بیا کومګه د پیښور خبرو کو نو موږ دوه درې ځل چې کوم مونږه د چیرمن سیب سره خبرې تر وشو په دی باندې او دا غیر سره سره دا غیر مونږه انټرویو هم کړی دي دا غي سوي نه او په دی باندې بل خبر کو هم مونږ سره یو بل کال هم دي اغي طرف ته وځو جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه له سر جی خیر ده بالکل خیریت ده جی موږ سره سوق دي جی اقبال ته مرګر نه خبرې کوم ملاتم تیر نه جی اقبال صاحب سبب ویل غواړی بس جی زه خو دې تیر مبارک خبره کوم جی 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 او خدا ګران چی خبره نشته خیر دې من حساب سب نه پریو جی خا جی جی سره سره زمون دي نورو مزدورانو لیبر ته خلک کم نه لدی مزدوری زیات نو خیر دې اثر نه کوي او کدا کی سم حالات دا وی اسنګ چي دي جی نو اقبال سے بس دیالی مزدوری چې کم نو هغه سیوا د تاسو وای چې خیر دې کدا پټرولیم مصنوعات او په قیمتونو کې اضافه وشو خیر دې دیالی سیوا دا یار جی نو د قدیمه نه مې لګي اورس پر ځان دی راځي پاس نه دي تاسو خپل څه کار کوي اقبال سے وځي کارپینټر یم ترکانې مې نو دا تاسو کوم کارپینټینګ کوئ نو پای کې گزاره کیږي مطلب ګرانی مهنګای چې کوم نو هغه کنټرول لستاس پدا کی یاره جی دی خی بالکل لکه د جن مې استفاده کړی دی ځکه مې کار وکړ په مشکله کار ملال شو ګرانی دا صحیح دا ټیک دا اقبال سے جی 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 اقبال سے وای تلاش نه ته مرګن ته زمونږ نه مانا 100 روپے کرایا په ګاډي والا بالکل جی اقبال صاحب تاسو ډیره خوله خبر وکړو یوازې د تاسو د تلاش نه تیمرګری خبر وکړو دغه شانی د پیښور نه چې بیا زی هغه تیمرګری ته نو پای کې هم اضافه وشي کله مردان تیمرګر د زی پای کې هم اضافه وشي کله پیښور نه مردان د زی پای کې هم اضافه وشي په مردان کې دننه کچرته ترانسپورټ نو پای کې هم اضافه وشي نو بالکل دغه پټرولیم مصنوعات او قیمتونه چې کوم دی پای کې اضافه چې کوم ده نو هغه د هر سیز د ګرانۍ سبب جوړیږي کوم د ضرورت سیزونه دي تاسو مخ کې هم وي چې پای کې دغه اضافه وشي خو کرایان چې کوم دی نو پای کې هم وخت په وخت اضافه کیږي خو په دې کې انټرېستینګ خبردار چې کله ارزان شي د پټرولیم مصنوعات او قیمتونه کې لک شانې کمې راشي نو بیا څوک کرایان کمې نه کرایان هم په غوړ پوزیشن باندې کم چې مخ کې خو چې کله زیات شي نو بیا کرایان ور سره هم زیات شي او د ضرورت سيزونه هم زیات شي بل کالر هم دي جی السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم سید ده خیر جوړ بالکل جی خیریت دې موږ سره سوق دي کم زینا اسماعیل نامه مې دا د 15 روډ چمن دفتر نږدې له پېښور جی اسماعیل صاحب سبب ویل غواړي یره جی زه خو زوبه تخوال پر یادو کوم جی جی من با مخکې د 15 را تو چا گنج تا اډې تا 50 روپے باندې جی د نواز شریف په ګورنمنټ کې اجازه کړې ده موسم د کینم سپات نو زه ان پی والی ام درو نه شم لري خای اوس مونږ راځو ګنټه په 500 روپے باندې
د پندونه رګنج پوری د لس روپونه کرای 15 سل وختره سیدله 15 سل روپې شولا نو کپتان صاحب دا وکي چې از عوام لري پور کوم کنه د لري په ځای باندې زحمت او زحمت څه کوي چې به روزانه په 15 او په شپږم ورځ باندې د ټول ګان ګیس کرا لا اله الا الله محمد رسول الله کته دروغ هم زما په کور کې اې سي نشته زما په کور کې د وبو موټر نشته دی له خبر زما په کور کې د وبو موټر شخص شمسې دی زما په کور کې اې سي می سي نشته او ما په شپږ زره په دې بجلی بل راغلې دی آیا په دې ملک باندې جګړه رااله یا په دې ملک باندې قات راغی ځکه چې خبر شو پلانکی دی کې وبو پلانکی ځای یوړو پلانکی دی کې پلانکی ځای یوړو نو د وبو کمی نشته او روزانه پیټرول ګران روزانه بجلی ګران خبیا ته قسم خورم چې زمونږ دیسونه وګورئ نشته په دې اوړي کې زمونږ دیسونه نشته نو زه عمران خان صاحب ته دا وایم چې آیا د دې سره ته څه چل کوي چې دا لوډ شیډنګ په کې آیا د بجلی سره ته څه کوي چې موږ باندې ورځ تر ورځ ته نوی بم را گزاري ګوره زه تا ته خبر بتاو کوم کار جی جی موږ غریب خلک موږ څه شی پکار دي موږ له وړاردان پکار دي موږ له چینی اردان پکار موږ له غوړي اردان موږ له بجلی اردان پکار ځکه چې موږ غریب خلک یو بل یو یو سړی بالا چې ته دې ناستې زموږ یو هم د پلار زوی نه دی خو مسله دا ده چې تا خو موږ قسم خو رزق پورې ایران کړو والله چې په موږ باندې کېنم زما د خولې نه ورته دوا وځي به خدای تعالی باندې صرف خیرې ورته کوم یا الله ته تباه ځکه کې چې موږ بچو تعلیم نه محروم کوم دا خو مالدار خلک دی شرم ته رخې برون وایي زه پټیو تنا شرم ته خیر چې لاکډاون بلګو نو ته هم مالدار سره ستا خو سرګوډو کارخانه دي درې شو کارخانه ته خو بچی لا ماسټر وسو بخپل وجه د واغې ته ټیوشن کوي زه په سکول باندې سپروارش مون خل بس کو ته مون دوه ورځ کیږي زه دې دې ته دارو پیس کوم چې تاسو ایمرجنسی تعلیم دا تعلیم خو تاسو بسره باندې مور کو سې اسماعیل صاحب تاسو چې کوم د بجلی بل خبر وکړه چې ډیر کم استعمال استاز د بجلی شپږ زر روپۍ بل لغله دي نو تاسو چرته دا وابډا دفتر ته پیس کو ته چرته ورغلی یا غو سره دا ایشو ډیسکس کړی دا غي سوې شل روپۍ نټ دی دا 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 بې بجلی ګرانه شوې زه تلې هم بابا دفتر تلار زما په شلم په شلم باندې بل راځي او ورور دا دا چې کار دی چې دا خو بجلی ګرانه شوې دا نو ان یالن ما خدای چې دوی وې چې کونډي نو دا کونډي هم دا بجلی وال په خپل باندې اچي په دې چربین دفتر دار شو پیټرول پمپونو چې کوم دې بجلی فری دا هم دا وا پرې وایو ته لګي غټو غټو مارګ ټول ته زما مالو ته خاين او زو زبر او تاسو دې مارګ ته بجلی فری دې ته بجلی فری دې ته بجلی فری بیا په ځخ خاني کې چې کوم مالدار خلک دې نو اغه لم دې وا پرې وایو بل څه بل تار او چاګې لک کوم تکړه خلک او ټوپک مري نه غلې یو یو سرویس تار دې ته ولګي چې دې بجلی فری لګاو پروارش ته صحیح دا دې ټیک دی جی اسماعیل صاحب د کال کو ډیر مننه او تاسو ډیر دغه کو چې کوم گرانی د اغیر وجنه بالکل زمنګ اکثر خلک تاسو پرنګ باندې اغه هم د گرانی د وجنه ډیر زیات متاثر دي تاسو د کرایانو خبر وکړه کرایانو کې هم اضافه بالکل موږ په دې ځکه الډی ذکر هم کو چې په کرایانو کې وخت پوخ باندې اضافه کی کله د پټرولي مصنوعاتو قیمتونه کم هم شي نو بیا هم په دا کې سه کمه چې دغه هغه ناراضي ګران کوتون کو تاسو هم کولای شئ موږ ته کال کولای شئ موږ ته میسج کولای شئ زموږ ټلیفون نمبر زموږ واتس اپ نمبر چې کوم دی نو په سکرین باندې تاسو ته په نظر راځي پروګرام کې اخلو وړو د دماو چې د مینو واپس راشو نو دا غستا سو د کالونو د سلسله به واپس جاری ساتو موږ سره زمینه پاسیو دل بیا پروگرام کې تاسو تر کله وایو د زیارت ورځ ده او د زیارت پر ورځ باندې تاسو ورځ تاسو موږ ته کالونه کوي تاسو موږ ته میسج هم کولې شي زمونږ د ټلیفون نمبر 2584545 او 2584545 په سکرین باندې هم کاری تاسو موږ ته ایس ایم ایس هم کولې شي او د ایس ایم ایس په ذریعہ باندې که تاسو سره مسلې یا زمونږ جدا کم ټاپکس دي د بجلی په والي سره د ګرانې په والي سره د غشاني د قرباني سرویس کم دي داغي په والي سره زی په زی باندې غیر قانوني منډي لګیدل یا نور څه تاسو مسله وي نو هغه تاسو موږ ته کال کولای شئ زموږ ټلیفون شمیره د شاین د واتس اپ نمبر چې کوم دی نو هغه په سکرین باندې تاسو ته په نظر راځي موږ ته کال کړو جاوید صاحب واغی دغه امتحانونو په والي سره خبره کوله چې دغه کم امتحان دی نو پای کې نقل چې کوم دی نه فرض کیږي دا غي نور مخ کې سویل پغي خبره کوو یو کالر دی هغه طرف ته به هم جی السلام علیکم وعلیکم السلام سفیر خبرې کوم د پیښورنه جی شفیق صاحب سبب ویل غواړي سفیر جی سفیر صاحب سبب ویل غواړي او ول دا غواړو چې دا ار سړی یو لکه واجیو کې ګان راغی چې خو یو دوه درې ورته یاد دي نه جی جی
زارین دې ټیم چې مونږ له کزیو پټیا سره تعلق نه ساتم چې ووټ ورکوم په یاره دوستیا کې ورکوم چې کم سړی راغورا پسی به څنګه ووټ ورکوم جی جی لکه چې زم مزدوری يم پر دې او بیا هم مزدوری يم او بیا هم يم کنه بس خو د نو کرے وخت په مونږ تیر دی چې څوک بم نو کران دي جی جی نو زه دا عرض کوم چې جناب دې عمران خان په خپل ویلیو چې بل سمجو چې یو روپیا زیات راشي سمجو چې کرپشن شروع شو نن د حکومت کې دینه مخکې چې کم ماما دا ټلیفون کړو چې بل راځي اومدا کچل ما سره شوی دی اے چې خو پرېږده چې د اوبو موټر یو ځل خراب شي هم چې په دوه درې میاشتې پس جوړو مونږ خو چې کله مونږ څنګه لاړو وه بې ته هغه دغه یو سو بل نو آخو په مونږ باندې بس بیا فرض شي وایي چې دلته په کښتونو کو ہاں اس پکے دخیرہ مسئلہ رہا ہے پیٹرول انہوں دا اس جائز شہر ہے چیزا پیٹرول اس پنچین روپے گران دا کو ہر سڑی لدہ دا زور سی وردی دا لان دیو غریب و کمزوری سڑی لدہ وردی صحیح ہوا مخکنی سڑی لدہ وردی اگر تا پتہ میں سے جگران دی کارزان دی کچھر اگر تا دیشی پتہ لگے دے نو بیا پتہ لگ سوچ فرمانے کولو ڈائریکٹ بیا دمرا دا پانچ پانچ او دس روپو منظوری ور کولا کلک سوچ پہ کولے نو بیا پتہ دمرا منظوری نو ور کولا چرتا روپے یا تانے بیا ور کولا یعنی مخکے جی کما خبر اٹھا مونگا پہ خبر تا یو سٹاپ واغے کیا مونگا تقریبا اٹ روپے او دس روپے بانی تھیو کنے جی نن چې کم دے آغا سٹاپ کو بتا خام خا کتا یو کلومیٹر کے دو کی بیس روپے خوبا آسیم ورکی کتا دا آغا زین رازی خاص تر پی خور تر جکیم پڑی پر نو بیاتا خوزیو بخش پچاس او چالیس روپے دے سپینگیری خلق پکی خبرو کی لگیا شویو بل تخیو بادی خبری تیا لکان پکی لگیا شویو بل تخیو بادی خبری تیا دا دا صد وجہ دا مسئلہ خکم دے اسکول مسئلہ چی دا ترش آغا ما شمانو گو رزنگ پا لکا کی آغی اسکولو نو خو بیخی ورد پا اسکول سشو سنسیلش کی اغسطی دی بس دا منډې او تړې غریبانو جوړې کړې نو بېخي د هغې نه هغې اسکول غریبانو نه هېر شو مکمل بس هغه خبره ده چې مالدار سړی بوله کور کې ټوشن نیسي استاد به راځي وله ښه مزیدار ده هغه نه پیل کېږي نه دا کېږي اگر که آپ اسکول کې کالج کې یاد هغه کې نه کلم وي هغه داسې خبره نه ده ان تاسو وګورئ د ویل کپ چې کوم غلي ګاډي نه ویل کپ پټوي نو هغه تقریبا په کلو کلو پروت دي چې کوم مضبوطه غټه غلا وکړي آپ په سبا راخلاځي صحیح ده جی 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 سفیر صاحب وایي تاسو خبره کوئ ہلو جی جی سفیر صاحب تاسو آواز راځي موږ د تاسو خپل خبر مکمل کړي سفیر صاحب د پبلک ترانسپورټ او دا شانې د بجلی د بیل مختلف د دوی هم دا شانتي ګیلې وي څنګه چې موږ عام کالرز دي او هغه هم دا وي چې یو سټاپ نه بل سټاپ پوری کرای چې موږ کې سمرون اوس داغی ڈبل دا او داغی سره سره کوم بیا پبلک ٹرانسپورٹ خپلو ګونو پای کې چې کوم کرینران دین راغی او د چکم ډیر سپینګری سپینګری وی داغی ترمن په دغه 15 یا 10 روپے باندې اکثر په دې باندې دغه هم تکرار هم کیږي او داسې هم ډیر شوی دی چې دغه مشران چې کوم نو غی د گاڑی نه هم کوس کی نو دغه چې کوم نو دغه یو لوی مسله دا ټول مسلې هغه جړ چې کوم دی کوم یو زل بیا وای نو هغه دغه پټرولیم مصنوعاتو قیمتونه دي چې پای کې اضافه کیږي وخت په باندې نن پکې هم اضافه شو د امتحان په اړه کوم خبر کوله چیرمن بورډ چې کوم دی د پیښور نصر الله خان صاحب نو هغه سره چې کله زموږ رابطه وشوه دغه شانې هغه بار بار د مختلف حالز ویزټس هم کوي او هغه دا وایي چې طالب علمان چې کوم دي نو موږ کوشش دا کوو چې هغه ته موږ پرسکون ماحول ورکو او هغه دغه پرسکون ماحول کې یو د کورونا خطر هم دا خو د ایس او پیز ته چې هغه کوم اگزام دغه ورکی چې کوم څومره سټاف دي نو هغه ته په سختۍ سره دا هدایت شوې دي چې تاسو نه څوک نقل اونکړي او دغه نقل مخنیوي لپاره په بورډ کې یو دغه هم کنټرول روم هم جوړل شوی دی او څومره امتحاني مراکز دي نو پای کې کیمرې لګېدلې دي دغه مانیټرینګ هم کیږي خو دغه باوجود هم څنګه چې کالر خبر وکړه جاوید صاحب نغې وی چې کله اگزام وشي او کله پرچا ختم شي بیا موږ راوځو د سکولونو نه بهر موږ ګورو د امتحاني حالونو نه نو هلته دغه نوټونه بیا داسې په بد دا کې پراته وي چې دغه هلکانو هغه شیندلې وي خرلې وي نو په کار چې دغه د دغه نقل د روکتام لپاره کاغه د کنټرولر زوی دی او کاغه څوک دی چې پاغي منیو شن پالیسی اختیار کړي او بل کلر هم دی هغه طرف ته هم جو جی السلام علیکم وعلیکم السلام موږ سره څوک دی رقم دینا سعید د ګلوار نه جی سعید صاحب سب ویل غواړی زدا ویل غواړم کنه سر جی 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 زدا ویل غواړم سر جی چې دا خلک کومه جړه کوي کنه جی جی د دې خپل ادا دا غاړي کنه لکه کوم حکومت چې تیر شي اغه دا جړه کوي او چې کوم راشي غم دا جړه کوي د دې سر نه معلومیږي چې سونه پرې دا کم کرپ خلک دي دا کم غلط خلک دي دا چني ولي شي ویني بنه شي دا دو خبرې درته کوم نور زیات نه کوم جی جی اوس تم جاړه دې مخکیم جاړه دې کومګا نه وی خلکو تا وټ ور کوم جاړو او کاشا تا ورستی نه پاتې شیم جاړو خاندا
خندا شو کم نکی دی حکومت دا خلکو نہ چ بوٹو نہ بس بس بیا چا خندا نہ دکھڑی ٹول جڑا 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 گرانی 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 نن سبا دی چیلو تو گرا دی گڈانو تو گرا تیر کالی وہی چ کم دے 45,000 اوس 1,45,000 دے نتا سخپلا سوچو کی جی مگا سو گدا حکومت دے چا دلا سبٹی کی جی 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 کا ورسو حکومت تے گنہگار دے کا وہ سم دے گنہگار دے غنہ مخکم دے گنہگار دے غنہ مخکم گنہگار دے ٹول بس گنہگار گنہگار رہ سید صاحب نہ پرے چلے سید صاحب ز یو تپوس تاس نہ کم فرض کے منڈی کی پ 15,000 روپے وانی 32 کال ملاوی دو یو سروے یتا سود گٹ خبر اوکڑا او نن نغا پيوسل یو تاسو وای چې 15,000 روپے ملاوی په دې کې د حکومت سره غره حکومت خدای نه نگران کړی دا هم د خلک ګرانې کړو او ایس مونګورا کا د تیلو والا د تیر کال کم پټرول ارزان شو نه پټرول والا را پاسې د جو هغه پټرول مونږ د په بوتل ملاوی دا ارزان نه د ځان پر خوست صحیح خبر ونه شو ارزان ارزان کې دوه تاسو څه چم نه دی پریخي غنا مونږ بیا په بوتل وراوړل نن چې ګران دی وہ تیار بدرتا ملاوی کی صحیح مونگا ہڑتال نہ کو مونگا عوام ہڑتال نہ کو کا زچر تے یوشی تا ودرے کو یوشی تا پوس کو ما چدا پسو دے ما سرا خوا کے بر سرا ولاڑی غاب خان دی رتا رتئی چ درتا پیسی نشتا سلا با کے زکا نہ ورنا یار صحیح ٹھیک دے بس مونگ پر خپل خلق خپل غریب ر پر خاندا کی مونگا نہ پاسو نہ دا انڈے ببارے کی چرتا ہڑتال کو نہ چ دا خوراک ببارے کی ہڑتال کو ہٹول خلک ہڑتال کولے جی عوام نہ پاسی ہڑتال کئی عوام پر ہڑتال باندې دغکی زمون پیغمبر تو نا آغا ٹائم کے سمرا غربت او چخل کو بخیٹے پر کہانی تڑل و ہر فشت دے خلک یوا کے انتا لگا نشی تیرا والے دو کے انتا لگا نشی تیرا اندا عوام دے رپاسی ہر سب ٹک ٹاکی خوان تد نیشنل عزت پیپل ہم بل دبل دے بل دبل دے مم یو بل دشمنانی اورورا صحیح خبر ٹھیک دے جی سعید صاحب ډیر مهرباني استاد زکال کولو تاسو هم د ګرانی په والا خبر وکړه چې هر سیس چکم دینو هغه ګران دی او هر سیس چکم دینو ګران ملاوی او عام خلکو ته تاسو دا پیغام ورکوي چې هغه راوځي او د هغه لپاره احتجاجونه وکړي او زمونږ کو ګورو مونږه زمونږ مسله هم دغه ده چې فرض کا په اداره کې یا عام خلک خو ډیر کم راوځي کومه کتلی نه دي چې هغه راوتلی دي یا مهنګای د خواغه راوځي نو چرته یو سیاسي جماعتونو په بیس باندې هغه راوځي او هغه احتجاجونه کوي یو بل کلر طرف ته هم ځو یا السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مونږ سره څوک دي کم زینا لکی عباس ته په خبر نه عباس یې سبب ویل غواړی یو یره زه دا ویل غواړم دا گرانی دا ډیره بندې هي گرانی دا جی جی یو څه روزګارین دا او یو مهنګای دا حکومت دا درخواست چې دی څه غورو کې پدې مهنګای باره کې گرانی باره کې صحیح دی جی راو جی نور څه ویل غواړی جی جی نور بس ویل غواړی جی بازارل غوړو چې لکه حکومت دې غاړې طرف ته توجه کوي چې دی عوام ته لګه فائدې ملاوي شي دا خو به عوام دې خراب شي جی ټیک دی عباس صاحب د کال کول ډیر مننه سعید صاحب چې کوم کال کړو نو هغه وی چې احتجاجونه نو کومو قتل خصوم خلک چې راوځي احتجاجونه کوي نو هغه د یو سیاسي جماعت د سوری لاندې راوځي او هغه هغه سیاسي چې کوم یو خاص پارټي وي دغه د پلیټ فارم لاندې هغه احتجاجونه کوي بهرل پای کیسه دغه نشته چې هغه د ولې د پارټي په دغه راوځي خو دغه شند ګرانه او دغه لپاره به هر څوک راوځي او زمونږه المیا به ځوي ما غدا ده چې موږ سومره لیدلې دي چې هغه په یونیورسيټانو کې استادان دي هغه طالب علمان دي هغه نور سرکاري ملازمین دي نن هم په پیښور کې د درې مورځې چې سرکاري افسران چې کوم نیوغي په احتجاج باندې دي دا خلک چې کوم دي نو هغه خپل دفترونه پری دي په یونیورسيټانو کې کوم استادان وي هغه خپل کلاسونه پری دي کطالب علمان وي دا کلاسونه په خپل هم خراب شي هغه د خپل په خپل چې کوم احتجاج کوي هغه وجه هغه خپل کلاسونه هم خراب شي روډونه تراوزي روډونه بند کی روډونه بیا داغینه خلکو ته هم تکلیف ورسي خلکو ته هم ډیر زیات نقصان ورسي خو داغینه پس چې کوم نه بیا دا احتجاج جن ندیر وخت پس بیا حکومت کینی یا انتظامیه کینی داغه سره خبرو کی داغه چکم مسائل دین واغه حل کینو پرس که دومره دغه پریکټس کیګنو داغه نه مخ کیولی دا دغه حل کیږي دغه احتجاجونو د سلسله په اخیر تر سو پر ومنګه په دغه احتجاجونو په زور بانی خپل حقونه چکم دین واغه تر لاسکاو یو بل کاله سره هم دی اغه طرف ته بهوم جی السلام علیکم کوم سلام څنګه لږی خیر دی بالکل خیر دی جی موږ سره سوق دی السلام علیکم وعلیکم السلام موږ سره سوق دی جی
خیر جی زه په دل رحیم خبرې کومه دوبۍ نه جی جی د دیر دیر سره مې تعلق دی جی جی بدر رحیم سره دیر سره جی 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 دا ګرانه ټاپک روان دی جی جی خو زه تاسو په دې باندې یو بله توجه تاسو را ګرځوم او تاسو په وساطت باندې دی اعلی عہدیدارانو ته دا خبر رسول غواړم جی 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 زمون دو حلقې دي یو دیر دی په دیر کې میدان تحصیل دی جی او یو بچوړ دی جی جی په دې کې دې فصل باندې پابندي تاسو ته ګرانه خبره کوي نو په دې په فصل باندې پابندي لګول ده صحیح چې تاسو به جوار نه کړئ تاسو به چې کوم دی نو کار بالکل نه کوئ ځکه به شاړې پرتي او په متبادل لکه څه داسې څه اګریمنټ نشته دی چې هغې کې مطلب دا دی دې قوم ته به څه شی نیلاوېږي او دوی به دې مال نه ګیا څه کوي دې له مال نه به د ګیا څه راځي که نه دوی وایي چې موږ په دې ملک کې دغه راولو دا امن امان امن امان او نوی پاکستان امن امان زمونږ نه پاسه نه چې دا کوم غرونه دي په دې غرونو کې غټ ځنګلات دي په دې ځنګلاتو کې طالبان چې کوم دی نو ناست کې راځي نو په دې کې به پټېږي آیا د کلو په منځ کې چې کوم مځکې پرتې دي په دې کې طالب څنګه پټېدی شي او که بیا پټېږي نو هغه یو متل دی خو متل ته نه شم کولی ستاسو ټیم ضایعت کېږي جی جی تاسو په وساطت باندې زه د شاه فرمان صاحب نه د گورنر شاه فرمان نه او د پښتونخوا د وزیر قانون نه او د وزیر اعلی محمود خان نه چې دې څه وخت کې قوم پرست هم پاتې شوی دی د دوی نه زما دا سوال دی او دا مې تیارت دی چې امن و امان چې راځي نو دا د قوم او دا د ادارو په دغه باندې راځي په کوارډینیشن باندې راځي کوارډینیشن نه بالکل صحیح دی جی ٹھیک دی جی پدې رحیم صاحب تاسو ډیر مننه د دوبۍ نه تاسو کال کړه او ډیر په خولي دغه مې تاسو خبر وکړه د فصلونو په باندې حواله سره دی باندې یو مختصر شانه خبر هم کو او یو بل کالر طرف ته هم زو السلام علیکم جی السلام علیکم ارشاد بھائی و علیکم السلام جی موږ سره څوک دی ارشاد بھائی زه علی خبرې کوم د پېښور سیټی نه جی جی حمید بھائی سب ویل غواړي علی علی جی علی جی جی علی صاحب سب ویل غواړي څنګه علی جی خیر ټیک ټاک ته به دم خله الحمدلله بالکل جی ما یو گزارش کولو ارشاد بھائی دا خار کی جی کمی دا دن دا وڑی وڑی منڈیان لگی لگی آتی کنا جی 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 نو تاسو پا خودی یقینو کئی چی دا گنج دا علاقہ نا جی گنج علاو رئی کنا جی جی چی دل تا کسڑے اون خطو پا غرش کی کنا ریزن لی پرون او نن چی کمی دا لار بند دی کنا نو سڑے جی پا کیون خلی جی پا یاو گنٹا کی دا غلار نشی وطے یو خدا دا چې څومره غیر قانوني منډیان دي جی دا د ګورنمنت په دی باندې نظر ځانیو کې او دا دي بند کړئ شي علي په تاسو د گنج خبر وکړه علي نو دا ده کې په منډي باندې پابندي ده نو انتظامیا په دی باندې څه دغه نه کوي دغه مېسه د چې پابندي ده نو هغه څه اکشن نه لیسه کاروای نه کوي ارشاد بھائی لکه یو پولیس یو قسم نه ورځي کنه یو سیټ ته غډانو منډای دا د روډ یو سیټ او د روډ بل سیټ کې ګندې نو هغه د دی واو د غواګانو او د می خو چې کومه دا نو یو ډیر لوی منډای لګیدلې دا د ګنج سر نه والی تر لاورې پوری یو سیټ ته غډان دی بل سیټ ته کوم دی نو غواګانو والا دی او هغه لا سم غواګانو والا دی او دی لا سم غواګانو والا دی نو دی خو نوم غوا والا راو دی او خو نوم غیا والا راو دی دی نو چې دا منځ کې کوم لار ده کنه ارشاد بھائی پدې لار باندې بيخي څوک سره اتلې لکه تیرې دې نشي صحیح خبر بالکل د دین علاوه ټیک ده جی جی د دین علاوه چې تم زمونږ د رینګ روډ چوک ده کنه کبوتر کبوتر چوک جوړ ډول شي جی جی لکه نن د ورځې پس با ال د جګم دې نو ان شاء الله الرحمن یو سړی هم نشیدلې او دمر رش بھائی او هغه گیم بیا پرچان والا ګرځي وې دا والی پرچای راغی موږ د لیزی ټیکا غستی دا نو چار چی چانه پیندزا واغ دي چانه زر واغ دي و موږ سره کو ټیکا دا ٹھیک ده نو پر انصاف پر حکومت کې دا دي د غیر قانونو منډیانو اوسم خلک شته دي اوسم ما کشان دي پرچی اخري لګیا دي ٹھیک ده لکه ارشاد بھائی موږ دا د دې او د هغه حکومتونو کې هیڅ فرق خارنه شو بس ګرانی دا
او غرانی رحمان سره خبرې کوي لګیا دي صحیح خبر ټیک د جیالی بای علی صاحب ډیر مننه تاسو کال کولو تاسو ډیر خولي خبرې ته اشاره وکړه په دې باندې مخکوم ذکر منغو کو چې کم ځایونه ډیر لپاره مختص کړی شوی دي کم منډیانی حکومت دې لپاره مختص کړی دي په کار د چوما غلطه سروي بوتل شي او په هغه ځایونه کې خرج کړی شي ځکه چې کفرس کا زی په زی باندې منګه دغه سروي په لارو کوسو کې منغو درولې او منګل ته خرڅو دا غینه مختلف مسایل جوړیږي خو بدبوی نه په غزه کې خوريږي دا غي سره سره چې کم د ټریفیک رواني د نوغم موتل کې خلکو ته چې کم دینو په تلو راتلو کې هم مشکلات وینو انتظامی له هم په سختۍ سره په کار دي چې په کم ځایونو کې کم ځایونو مختص کړی شوی دا غینه علاوه په کم ځای کې هم چې منډیانې لګیدلې دي څوک دغه سارو غستل خرڅول کوي ځکه چې دختر مخه دغه ډیر زیات په دی ورځو کې دغه ځای په ځای باندې دغه لګي نو په کار چې په دغه باندې دغه طرف ته هم توجه ورکړي شي یو منګ یو بل کالر هم اغي فضیلهیم صاحب اغي خبره کوله د فصلونو په دې فصلونو باندې خبر کوو پروګرام کې وړوونتي د مخلو ګران غوتون تاسو هم کولای شي موږ ته کال وکړي زمونږ د ټلیفون نمبر چې کوم دی نو په سکرین باندې تاسو ته نظر راځي تاسو موږ ته میسج هم کولای شي او تاسو سم مسله وي یا د زمونږ کوم ټاپکس دي په دې باندې موږ سره خپل نظر شریکولای شي زو د همې طرف ته واپس راځو موږ سره دمینه پاس یو ځل بیا پروگرام کې تاسو ترکلې وایو تاسو هم موږ ته کال کولای شئ زموږ د ټلیفون شمیره او دا شاین زموږ د واتس اپ نمبر شکم دی نو په سکرین باندې تاسو ته په نظر راځي سعودي عرب نه یو مرګری میسج کړی دی هغه وی چې دلته موږ په ساو شو یو او زموږ څوک هم تپوس نه کوي زموږ څومره چارواکي دي نو په تیر وخت کې د کورونا حالات تیر شونه پای کې هم موږ چا تپوس نه وکړي او اوس هم چې کوم موږ زموږ مشکلات دي نو هغه زموږ څوک تپوس نه کوي نو دوی چې موږ د خیبر پښتونخوا دلته بلا کسان چې کوم دي نو هغه دا شانې په مختلفو مشکلاتو کې ګیر دي نو بهرل که زموږ څومره چارواکي دي زموږ دی هډیر داوی کوي چې اورسیز چې کوم دي نو هغه زموږ ځله تر نږدې دي هغه زموږ چې کوم ریمیټنسز دي ترسیلات دي پای کې د دوی ډیر زیات غټ رول دی نو کبرس که دومره هغه دغه تاسو په کریډ خپل وړي او وای چې دغه زمونږ په دې ملک په دا کې اکانومي کې دغه یو کردار دی او ترسیلات را لګي نو دغه دغه کم مسایل دي نو په کار چاغه واوریدل شي او دغه کم مشران دي دغه سره خبر وکړي شي په زیرهیم صاحب د دوبۍ نه چې کم کال کړو هغه وای چې په میدان کې کوز دیر میدان کې فصلونو باندې پابندي لګیدلې ده نو په زیرهیم صاحب دارس ده چې د سکیورټي وجوهات له وجې نه لګیدلې ده په تیر وختونو کې بداسې کېدل چې خلکو ته به په کورونو باندې ورتلل څه کسان مسان څوک به بهرل هغې نه پس چې کوم دغه د سکیورټي په بیس باندې دغه فیصله شوې ده دغه چې کوم زمونږ په دغه علاقه کې سیاسي خلک دي نور چې کوم چارواکي دي په کار چې دا کینی او دغه مسلې سهل لو باسي ځکه چې دا غلطي انتظامیه شته او په کار چې داسې فیصله وکړي چې خلکو ته هم دغه نقصان نه وي او خلکو سکیورټي چې کوم ده نو هغه هم دغه شانې برقرار اوسات قرار اوسات شي موږ د امتحان خبره کوله امتحان باندې خبر کو خو یو کالر سره د هغه طرف ته وځو جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی موږ سره څوک دی کوم ځای نه دوی پښاور نه خبرې کوو ملي تاسو جی سب ویل غواړي د ګرانې بار کې خبرې کوو ما تاسو په ټیم باندې بار بار خبرې کوي جی جی الیاس صاحب تاسو خبره کوي زمونږ ټاپک چې کوم دی نو ګرانی دا دغه شانی د پېټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې ځل بیا اضافه وشو د بجلی لوډ شیډینګ دی تاسو په سمانی خبر کول غواړي لکه زه غریبۍ په وجه باندې خبرې کوم د ګرانۍ په وجه باندې کنه جی جی لکه زه پېښور کې اوسېږم زه مزدورګار یم جی جی نو تقریبا زه خپل د سرور پلازا کې کار کوم الیاس مینوم دی لکه جی الیاس جی جی نو موږ نه تقریبا فلور 300 روپۍ دیړی راکړي جی نو مکه چې ریډونو ته ګورو غنی او دا وړیو ګورو چینیو ګورو دا غیر ریډونو ګورو دا پاره معنی خو زمنګ څه دغه نه کیږي ځکه چې موږ حکومت نه دا دغه نه کنه چې دا بس کیږي اخر صحیح ده ټیک دی جی الیاس صاحب مننه کال کول الیاس صاحب هم گرانی چې کم دنو ځ په لې دی او غوی چې منګ سومره دیالي کوو دا غي په مناسبت سره بیا چې کم د ضرورت د سیزنو قیمتونه دي نو غي ته منګ نشو رسوله د غشنی هر سړی چې کم دین وغه د غیله کوي چې غي دیالي سومره کوي او دا غي
بیا چې کوم د ضرورت سیزونه دی هغه قیمتونه د هغې د وس نه بالکل بهر دي نو د خلکو ژوند چې کوم دی نو هغه د مشکلات سره مخ دی او هر څوک هم که مونږ که بهر په روډ باندې چانه تپوس وکړو که څوک مونږ ته په پروګرام کې کالز کوي که دغه شانې مونږ د چا سره میلاویږو نو د هر چا هم دغه مسله ده چې د کوم د ضرورت سیزونو قیمتونه دي نو پای کې هغې وایي چې وخت په وخت باندې اضافه کیږي او چې یو ځل د یو څیز په قیمتونو کې اضافه وشو هغه بیا کمیږي نه نو خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي او دغه مشکلاتو د حل لپاره هغې د حکومت نه غوښتنه کوي چې دغه شانې هغې له دې دغه ورکړي سریلیف ورکړي بل د لوډ شیډنګ خبره که مونږ وکړو د بجلی لوډ شیډنګ چې کوم دی نو هغه په صوبه کې د شپاړس ګنټو پورې چې کوم دی نو هغه رسېدلی دی خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي یو بل کالر را سره هم دی هغې طرف ته به هم ځو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی مونږ سره څوک دي چې کوم دی نه آصف خبرې کوم چې سوات نه جی سب ویل غواړی جی او عرض می کوم چې حکومت خو هم مطلب دا دی چې سخیان ناراضه خو مونږ خپل کوشش کړو جی جی دا حکومت چې بار بار جی بجټ کې وای گورنمنت دا سروینټ سی دی هغه 25% مونږه انکریز وکړو 20% انکریز وکړو جی نو ډېر ښه خبره ده چې خو د پرایویټ سیکټر کې چې دا کم دي نو آیا د دوی مطلب دغه تپوس والا څه کوي نشته صحیح اسیب سے پرائیویٹ سیکٹر کی چکم نہیں لاغیر پار حکومت گا ہارڈلی بکال کیا 1000 روپے انکریمنٹ لگی یا 10 روپے لگی نو کذا 50000 روپے فرض کہ نوکری کو یا 20000 کو نو اگے کذا بڑا کی کہ مم دم 20000 یا بزوانے کی 20000 صحیح اسیب سے حکومت چکم نہیں اگے دا یو فیصلہ کڑی دا بیان شت کنیستا اسیب سے تاس کذا ما وازو رہی نو حکومت یو فیصلہ کڑلا چی یو 20000 روپے چې کم دی نو هغه د یو مزدور لپاره کم از کم اجرت چې کم دی نو هغه مقرر کړی شوی دی حکومت خو مقرر کړی دی اوس په دغه باندې څومره عمل درآمد کیږي دغه یو سوالی نشان دی او په کار چې حکومت په دې باندې خپل دغه وکړي خو دغه چې کم دی نو یو لپاره مقرر شوی دی دا شانې ګران کتونکو مونږه خبره کوله د لوډ شیډنګ په والی سره نو د په خیبر پختونخوا په مختلفو علاقو کې چې کم دی نو د دغه بجلی لوډ شیډنګ چې کم دی نو هغه سیوا شوی دی د خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي او چې کوم حکومتي چارواکي دي نو هغې دا خبره کوي چې موږ سره بجلی چې کوم دی نو هغه پوره ده دا وخو په صوبه کې زموږ بجلی د ضرورت نه زیاته پیدا کیږي خو چې کوم د بجلی ترانسمیشن لاینز دي چې په کوم کې دغه بجلی مختلفو ځایونو ته رسي نو هغه ترانسمیشن لاینز د وجې نه دغه چې کوم دی نو په تفصیل کې دغه مسله راځي نو دغه د بجلی دغه لوډ شیډنګ چې کوم دی نو هغه د دې وجې نه خلک چې کوم دی د هغې سره مخ دي خو د دغه د حل لپاره به هم حکومت له پکار دي چې دغه بجلی حل کې د بجلی مسله حل کې ځکه چې هر حکومت دا دعوه کوي چې موږ د بجلی مسله چې کوم دی نو هغه حل کړه د بجلی مسله موږ حل کړه روان کال کې به لوډ شیډنګ نه کیږي دا حکومت هم دعوی کوي چې وخت په وخت باندې هغې کله شپږ میاشتې ټیم ورکوي کله څومره ټیم ورکوي چې موږ به په دې کې لوډ شیډنګ مکمل ختم کړو د هغې لپاره ډیمونه جوړو مختلف اقدامات کوو خو عملی دغه چې کوم دی نو دغه بجلی دغه لوډ شیډنګ ختمول دغه به کله ختمیږي دغه پخپله یو سوال یا نشان دی ګران کتونکو همدې سره د نن ورځې پروګرام سر ته رسېږي غواړو الله پامان.